بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فدي مباركة دورك جاء تعلق ساتي دا حج ودع عمري دا أحكام سرا پای کې د زمنګ دریم درس یا دریم بیان دی، او په اخرنی بیان کې موږ دا خبره بیانوله چې میقات څه ته وایي، او کم کم میقاتونه شریعت یې خودي، او دغه شان نوری مسلی لکه شروط د وجوب، اکم مسلمان دی چې په هغه باندې حج واجب دی، دا مسله مونږه تفصیلا بیان کړې وه. نن به انشاء الله دا مسله بیانوو چې کله میقات ته عمره کوونکی یا حاجي ورسي نو هغه به څه کوي، او دغه شان هغه کم کارونه چې هغه په احرام کې منه دي، او که وخونو د عمرې طریقه مختصره. د دې نه مخکې چې دا مسله شروع کړو چې میقات ته ورسي نو سبه کې، دلته یوه اهمه مسله چې هغه د میقات سره تعلق ساتي، او پرون بعض مسایلو ته ما اشاره کړې وه، بیان کړې مو. یوه مسله اغه دا ده چې یو سړی میقات ته ورسي، په میقات باندې تیریږي او د حج او د عمرې اراده نه وي، نو دې سړي دپاره لازم نه دي چې دی به حرام اچوي. بعض کسان دا تپوس کوي، زه ځمه مکې ته او زما هلته څه کار دی، نو لازم به زه په دې میقات باندې حرام اچوم، او آیا زه بغیر د احرام نه په میقات باندې تیرېدی شم او که نه؟ نو جواب دغه مسلې دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وي، او پرون موږ سره تیر شوی وو، چې لمن اراد الحج او العمره، دې میقاتونو باندې به هغه خلک احرام اچوي چې د هغوی اراده یې د حج او د عمرې، او چې د حج او د عمرې اراده یې نه وي نو په ده باندې لازم نه دي چې دی به دغه ځینې حرام اچوي. که یو سړی ګاډی چلی یا بل څه کار یې پیښ شو په مکه کې، او دی هلته ځي او د حج یا د عمرې ارادې نشتی، نو دی په میقات باندې دغه شان تیرېدی شي. یو بله مسله چې له میقات سره تعلق ساتي هغه ده چې په میقات کې به احرام اچوي، او هغه مسله را روانه ده، خو د فایدې دپاره دا خبره یاده ساتي، او دا مسله چې د میقات نه مخکې احرام اچول دا جایز دي، اگر که غوره کار دا دی چې احرام په دې میقات کې واچول شي، خصوصا د حج موسم شو یا د رمضان کله داسې ګڼی شي چې د سړي طاقت نه رسي چې هغه په میقات کې احرام بدل کی، نو دې که د میقات نه مخکې سجدې کې ودرېږي او هلته احرام واچوي، او بیا تلبیه د حج یا د عمرې لپاره د میقات ته خوانه ووي، نو دا صحیح ده. احرام په دوه قسمه ان شاء الله دا مسله به راشي. یو احرام رکن دی او هغه په دې عبادت کې ننوته، او یو احرام واجب دی هغه په میقات کې د دوه سپینې صادرې اچول چې یو لنګ دی او بل صادر دی، نو دا رکن چې کوم دی په دې عبادت کې ننوته دا خو لازم دی احرام د میقات ته خوانه کې، او د هغې لپاره لازم نه چې ته میقات ته ننوځي، کوم جومات چې حکومت جوړ کړی دی یا د لامبلو ځایني هغې ته به ننوځي نه، د هغې په خوا کې چې تیریږي بس تلبیه به ووی او په دې خپل عبادت کې به داخل شي. هر چې دا صادر دی او لنګ دی، نو د دې په دې میقات کې اچول غوره دي، او که څوک یې د میقات نه مخکې واچوي
او به میقات باندې تیریږي او تلبیوي، نو دا طریقه سیده د حج او عمره کې څه نقصان هغه نه راځي. چې کله میقات ته یو انسان ورسي، نو بیا مستحب طریقه دا ده او سنت چې هلته سړی غسل وکړي او خوشبو ولګوي. دوه مسلې دي، غسل کول او خوشبو لګول. ما مخکې وی چې غسل مستحب دی، چې کله مستحب وویلی شي او سنت، نو مطلب دا شو که څوک یې ونه کړي نو احرام یې صحیح دی. د عوامو په ذهن کې دا ده چې دغسې کې لامبل دا واجب دی او چې چا ونه لامبل دغسې کې دی احرام صحیح دی. نه، دغسې کې لامبل دا غوره دی او د رسول الله سلم طریقه ده. خو که څوک د مخکې نه ولمبي، هغوی چې ګڼه به وي او رش به وي او بیا بلته صرف احرام بدل کړم، نو دا هم جایز دی، دا هم جایز دی. احرام د پاره غسل دا په ډیرو حدیثونو کې ثابت دی، لکه رسول صلی الله علیه وسلم چې کله عائشه رضی الله عنها ته ووي او په هغې باندې حیض راغلی، نو رسول صلی الله علیه وسلم ته ویي غسل وکړه. او هر هغه کار وکړه چې حجیانې کوي سوی دې نه چې طواف به نه کړي. او دغه شان رسول صلی الله علیه وسلم اسما بنت عمیس رضی الله عنها هغې ته هم دا ویلو غسل وکړه، او رسول صلی الله علیه وسلم پخپله هم غسل کړی. له دې نه دا ثابتېږي چې غسل کول په دغسې کې دا څه دي، مستحب دي او سنت دي. او که چا ونه کړو نو احرامي صحیح دی. دلته مسله موږ ذکر کړه چې عائشه رضی الله عنها باندې حیض راغلی، نو دا مسله به موږ ذکر کړو. یو زنانه چې د حج او د عمرې اراده وکړي او په دې باندې حیض راشي او احرام یې اچولی، نو دا به څه کوي؟ لنډ او مختصر جواب د هغې دا دی چې دا به هر هغه کار کوي چې حاجي او عمره کوونکی کوي، صرف طواف به نه کوي. طواف د حیض په حالات کې نشي کولی. نو د حج له لاړه او حیض پرې راغی، مینا ته به ځي، عرفات ته به ځي، مزدلفې ته به ځي، اذکار به وي، دعاګانې به کوي، دا ټول هر څه د دپاره جایز دي. بیا به جمرات ولي، شیطانان به ولي، خو طواف به نه کوي. کوم طواف دی هغه؟ طواف افاظه دا به پرېږدي. طواف افاظه به پرېږدي چې کله دا پاکه شوه د دې بیمارۍ نه، بیا به دغه طواف افاظه او طواف زیارت وکړي او ځي به. او د حیض زنانې دپاره دا رخصت دی په شریعت کې چې دې باندې رخصتي طواف نشتي. اوس یو زنانه ده طواف افاظه کړی دی او په مینا کې وه چې د حیض بیماري پرې راغله، نو دې ته به وایي چې ته دا جمرات پوره کړه، شیطانان ووله او بیا ځه. او په دې باندې رخصتي طواف نشتی. دا رخصت رسول صلی الله علیه وسلم دغه زنانو ته ورکړی. بله مسله، موږ وایو چې خوشبو لګول، سړی دی چې په احرام کې خوشبو لګول منع دي، او ته چې خوشبو لګول مستحب دي. هغه له منع دي چې کله احرام واچې او تلبیه د حج یا د عمرې ووایې، بیا به تا باندې منع شو. خو د هغې نه مخکې حدیث کې درځي په صحیحینو کې دی، په صحیح بخاري او صحیح مسلم کې، عائشه رضی الله عنها وایي چې کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم احرام اچو، نو د هغې نه مخکې به علما خوشبو ورکړه، نو خوشبو به استعمالوله. او دا دې لپاره، یو خو مسلمان هر وخت چې صفایي او خوشبو تي ځي، نو دا ښه خبره، خصوصا په دغه ځایونو کې چې کله انسان لاړ شي او طواف کوي، صفا مروه کوي، او ګرمي او په ده باندې خولې راځي، نو چې خوشبوی لګولې نو بنتي نه ځي د خولو، نو دا پکې فایده ده. دغه شان مستحب کار دا دی چې دغه ځای کې کبریتې غټې هغه واړه کې نوکونه واړه کول، نور کم ویښته د جسم چې اغستې کېږي هغه واخلي. او ښه خبره دا ده چې سړی د حج او د عمرې اراده لري، کور کې دا صفایي وکړي، هلته ګڼي او نورو مسلمانانو ته موقع میلاو شي د لامبلو، او دا کار په اسانه سره وشي.
رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دا خبر نقل لے بصحیحینو کی بصحیح بخاری سے مسلم کی ابو حریر رضی اللہ عنہ چی دا فطرت کارون پینزی دی او پاگی کی یو ذکر کرے بریت والا کول او دا غشان نکون والا کول او دا ترخونو ویختل ری کول پسی مسلم کی دا روایتو مشتی دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ چی وقی تلانا دا وقی خودشیو امام نسائی چی کم روایت رو بھائی که خوازی ہے دی وقت لنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمان دا پارا دا وقت خودو چی دا نکونا دا ترخونو دا ویختا برید دا با دا سلویخت ورزو نا زیاد نپریدی دا سلویخت ورزو نا زیاد پا نپریدی دا مستحب طریقہ چی سلیل تلالشی و دا سپایو موکی دیس دا خبر ساتی چی د سر ویخته خو نیشی لری کوله او دغشن د گیری ویخته دا خو پا هر وقت که حرام دی هر وقت که د گیری نویخته غسته کاغا خری او کاغا ولکه ولیادو بالله دا دوان حرام دی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی عبدالله بن عمر رضی اللہ عنہ مروایت تی بسی بخاری سی مسلم کی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خالف المشرکین دا مشرکین و مخالفتو که وفر اللحا دا گری گنی کئی او برید سپک کئی پہ روایت کی داری دا بوری رضی اللہ عنہ روایت تے جز و شوارب برید لری کئی سپکی کئی وارخ اللحا و گری زونندی کئی او دا مجوس و مخالفتو کئی یو سلی روان دے عمریل و حجل و بمیقات کلی گیر گیر وڑا کئی ابتدائی تا دا گناہ نکئی یا باز ظالمان او دسی خلقو مشتی دا اللہ نا فرمانا چی کل عمرو کی یا حجو کی او بیاد احرام نواتو دا پارا ویختوالا کینا دا غیسر گیرم لریک او بیاراش خوشحالا او منگا حج کرد او منگا عمرو کرد او دا حال نو گیروالا کول یا خریل دا هر وقت حرام تی هر وقت حرام دی خوب بازو زینو کی دی حرمت و گناہ اغڑی ری لیکن یو سڑے دی پا حرم کی دن نگیر وڑکی خری یو سڑے دی حرم نبہر گیر خری دوی گناہ یو شان ندا اگر کدوانو گناہ کبیرہ کی واقع شوی دی دوانا خود دی بل دا گناہ ددغنا پا دی نسبت زیادت دی چاگا حرم پا حدودو کی دن نلی گیا ہے بیچی پہ احرام کیلی گئی بیچی دا حج پہ دوران کیلی گئی بیدی سزا بیا پہ دا غدوا سپینی سادری چی یو لنگی یو بل سادری دا با استعمال کی او مستحب طریقہ داری چی دا دوان سپینی مستحب چی ویلش نسا مطلب شو نسا نتیجی تی رووت کچا پا بل رنگ کے حرام واچو نو احرام سید ہے کنے سید سید ہے دیکھ یہ سڑے دے پا شین رنگ کے سادر او لنگی دے زن نتاو کو لار نو دے مستحب کار پریخو مستحب کار پریخو دانی چی دے واجب کار پریخو دے دے حرام نکی درشان زنانہ چی کم کپڑا خوخی بھائی کے حرام کو لیش صرف دوم رده چه دول او سنگار بنک دول او سنگار بنک واغ لباس بنه استعمالی چه اغیر سلو لباسی ای بحر ملکون نچی را کم حجیان رازی او عمرو لرخلق رازی خصوصا عجم نو دوی دی زنانو تا چه او گوری را طولگی روانی چه یوشان شنی جامعی چولی چه سپینی چولی چه طولی طوری چولی نو دا داغوی یو عقیده نظریه ای چی دے حرام پا دوران کی با زنانش نی جامعی ہے چی یا بس پینی یا توری او دا غلط خبر ہے زنانش چی کمی کپڑی دا غی خوخی و غی کم رنگو می پای کی حرام کولیش او سیل دوم رنگ کم خبر چی منگا اکڑا چی سبی دول او سنگار پا کی نی او دا سلو دا لباس پشان نی دغا با کیا ہم خبر ہے دغا شان زنانه با دستانی نی استعمالی او نقاب چی دستو گو لپارا بگی زی جوڑ شوی دا بنی استعمالی او دی تفصیل انشاءاللہ پا دی درس کے با راش
دغې نه بعد په زړه کې به نیت وکړي چې زه په دې عبادت کې نه ننوتم. نیت وکم چې وکړي په زړه کې، ځکه چې د نیت ځای چې دی هغه زړه دی. او دا خبره ساتي په شریعت کې یو عبادت هم داسې نشته یو چې د هغې لپاره نیت په خوله باندې، نیت په دې تلفظ نشتی، دا به په زړه کې ارادې ته وایي. او د هغې سره به تلبیه ووایي. تلبیه به څنګه وي انشاءالله دا هم په دې درس کې به تاسو واورئ بإذن الله. دلته یو مسله، یو سړی دی او هغه یریږي چې کیدی شي زه د حج نه منع کړی شم، یا د عمرې نه، یا یوه ښځه بیماره ده او هغه یریږي په ځان باندې چې کیدی شي زه د حج او عمره پوره نه کړم، نو دوی به شرط وتړي. څه به وکړي؟ شرط به وتړي. او په صحیحینو کې دا حدیث دی د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما چې ضباع بنت الزبیر رضی الله عنها دا یو زنانه وه راغله په رسول پسې، یا رسول الله انی ارید الحج وانا شاکیه، یا رسول الله حج اراده مې ده خو بیماره یم. رسول صلی الله علیه وسلم ته حج وکه واشترطي او شرط وتړه ان محلي حيث حبستني ان محلي حيث حبستني، چې یاله زه خو حج لزمه عمرې لزمه، خو په کوم ځای کې چې بند کړی شوم د حج نه او د عمرې نه، نو زه به په هغه ځای کې حلالېږم، د احرام نه به وزمه. روایت کې دام راځي چې امام ترمذی رحمه الله روایت راوړی چې دا کس به داسې ووایي چې لبیک اللهم لبیک ومحلي حيث حبستني، او زه به په هغه ځای کې حلالېږم په کوم ځای کې چې بند کړی شوم. فائده دې څه ده؟ فائده دې دم په حدیث کې شته، امام احمد بن حنبل رحم الله راوړی، فإن حبست، یا فإن حبستي، که چېرته ته منع کړی شوې د خپل حج نه، نو رسول صلی الله علیه وسلم وایي نو بس ته حلاله شوې په دغه ځای کې بشرطك على ربك، اكم شرط تا تړلو دا غي پرناکي او هیڅ بیم نشتی، هیڅ بیم نشتی. دا فائدہ ده ګوره، یو سړی دې حرام چولې او من کړې شو د حکومت ته طرف نه، یا د دشمن ته طرف نه، یا بیمار شو، او زه حج نشم پوره کولای او نه زه عمره پوره کولای شم، او سو کوم احرام کولای وک. دویمه مسله، احرام نه خو وزې شرط یې تړلی و که نه و؟ ویل شرط خو ما نه و تړلی، بس د احرام نه به وزې او په ده باندې یو څاروی حلالول هم دي چې د مکې په غریبانانو به یې تقسیموي. ویل ما شرط تړلی و، شرط یې تړلی و، بس احرام کولی و که وزه، نو غټه فایدې ده. نو کوم سړی چې په ځان باندې یریږي چې کیدی شي دی د حج او عمره پوره نه کړي، نو هغه له پکار ده چې دا شرط وتړي. خو سړی دی د عربۍ د الفاظو له نه ورځي او نه دی یاد کړي، نو خیر دی که دی هغه ټیم کې په زړه کې دا شرط وتړي، یا د پښتو الفاظو دا وخته پورې چې دا الفاظ ایزده کې هیڅ خبره نه ده. انشاءالله والعلم عند الله. د هغې نه بعد به د حج په دې درې انساکو کې یو نسک غوره کړي او تلبیه به ووایي. او د حج درې انساک دي، یا دې څه ووایه چې درې طریقې دي. او دا افسوس خبره چې دا اکثرو مسلمانانو ته نه دي معلومې، زموږ دې خلکو ته خو بیا اکثر زه تپوس وکړم څوک ټلیفونو کې مسلې لپاره کم یو حج قربانۍ والا کوم، قربانۍ والا بس دا ورته یاد دي. نور دې خبرو هم نه چې دې قربانۍ والا او کوم کې چې قرباني نشته په دې کې څه فرق دی، دا ورته هم نه دی معلوم. قربانی ولکم، نو د حج درې انساک دي، تمتع او قران او افراد. د درو کې چې د کوم خوښې هغه دي وکړي، یو سړی به چې په دې څه دلیل دی چې کمې خوښې،
په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث ته د عائشه رضی الله عنها چې خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من رسول سره ووتو عام حجة الوداع اغه کال باندې حج له کوم کال چې رسول حجة الوداع کړو فمنا من اهل بعمره ومنا من اهل بحج وعمره ومنا من اهل بالحج نو چا تلبیه صرف د حج وي او چا تلبیه صرف د عمرې وي او چا تلبیه د حج او د عمرې وي لن تعریف داره او تفصیل به راځي پر روان درسونو کې حج تمتع دی ته وي التمتع كدنا متعدة فمن تمتع أو متعم زي غستو توي تمتع هجي متمتع آغي وتوي چي دي دوانا كي عمرم كي و حجم كي خدوانا جدا جدا كي نو دي چي لارش يقول بس كي عمرم كي و دي جي حج نشتي بيابا ويختوانا كي او د دې احرام نه بوزي نو مزي به واخلي د بل احرام پورې ولې ورسېدی کنه دا وخت پورې به د مزي واخلي نه دی به څنګه تلبیه وي دی به وي چې لبیک عمره یا اللهم لبیک عمره صرف عمره به یاد کی حج ولې نه یادی ځکه چې حج به دې بیا احرام اچي دویم قران چې کوم سړی قاریني نو د قران تعریف ته یو شی یو ځای کول دوه شینه چې یو ځای کې مطلب دا شو قران نو دې سړي حج او عمره یو ځای کړي دي عمره په حج کې نه نوښتې ده نو دې به څنګه تلبیه وي اللهم لبیک حج وعمره حجة وعمره حج وعمره دوانه به دي درېم دې افراد مفرد بس کوي د صرف حج کوي افراد یوازې کول ته نو د حج یوازې کړی دی نو دې به تلبیه وي اللهم لبیک حجه یو اعتراض کوونکی دا اعتراض کولی شي چې تا خو لږ سات مخکې وي چې په خوله باندې نیت دا نشتې نو داسې دي دې ته کوم علما چې ورته نیت وایي نو هغو بیا دا وایي چې د عبادتونو دپاره په خوله باندې نیت نشتي الا حج او عمرې دپاره خو صحیح خبره ده چې دا نیت نه دی نیت خو هغو ته چې له کوره راووتې او راروان یې او سفر کې نیت دغه دی خو داسې دی دا دې تا یو نسوک غوره کړو او اعلان دې وکړو چې زه په دې کې ننوتم اصل نیت په کوم ځای کې دی او بزړه کې دی ښه یو سړی دی عمره کوي دی به څنګه تلبیه وي لبیک عمره ویې نه وي او لاړ عمرې له عمره صحیح ده ولې صحیح ده زړه کې نیت کړی په زړه کې و چې ننوتم په دې عبادت کې احرام یې واچو ګاډي ته وختو بس په زړه کې دا تلبیه وي چې زه ننوتم په دې عمره کې صحیح ده نو دې ته نیت نشو ویلې چې دا نیت دی دا نیت نه دی بیا دلته که څوک دا سوال وکړي چې په دې درې انساکو کې کم یو غوره دی نو بعض علما خو دي چې ډایرکت جواب ورکوي چې تمتع غوره په ټولو کې او بعض وایي چې قران په ټولو کې غوره ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم قران کړی بعض وایي افراد او بعض تفصیل بیانی چې د سړي د حالاتو مطابق به جواب ورکې او همدا خبره راجح ده هغه دیس یو سړی دی د خپلې علاقې نه د ځان سره څاروی را روان کړی دی او حج له راځي نو د ده دپاره حج قران غوره دی کوم حج غوره دی حج قران څاروی ورسره دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله قران حج کړی او باغه باندې د دلایل لکه یو د عبد الله ابن عمر د روایت ته په صحیحینو کشتی چې انه یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم قرن الحج الى العمره حج عمره یو ځای کړیو
روایت کې در ازید عمران ابن حسین رضی الله عنه روایت ته چې کلم ملکی دوزن کدن نو بزن کدن کې دا خبر وکړه چې اعلم ان النبي صلى الله عليه وسلم قد جمع بين حج وعمره رسول سم حج وعمره او ذکرو نو صحیح خبر ده دا چې رسول سم کم حج کړي قران خو رسول سم قران حج په دې کړي دي چې ځان سره ساروی د کم جن بولی مدینه نه بولی او کم صحابه کرامو چې ساروی د ځان سره د مدینه نه وروستي نو هغه ته بیا وی چې کله هغه طواف وکړ صفه مروه وکړو تاسو د احرام نه او زید استاس عمره شو ساروی نو راوستی او نیو سره دی ساروی دی زن سر راولی دیدر پار کم حج غره حج قران غره خواه ولو من ادن الحل که نیجدی حرم حدود نچی دو منت پاسلکی مو تو یو منت پاسلکی مو تو دغزی نراولی زن سر راولی دی حج دو پار چی رازی دوی ما غسره ده چی ده اسیگی پا ده ملک که او بار بار عمره که موقعات ملاویگی ده عمرو نو بیده ده علماء کم چی تفصیل که اغو داوی ده پارا حج افراد غره اولی غره عمره اغزان لکولیش نسل زورت تا چه حج عمره یوزه کی دین علاوه حج تمتو غره او اکثر علماء حج تمتو غره که علی الاطلاق وجه دا غید آده ده چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دی ارمان کرده و او صحابه کرامو تاوی ویلسه چه وشو کدیسی نوی شوی نو ما با هم دا عمره گرزولی و او احرام نبواته وی یو روایت کی در ازی که ساروی منوی راوست دان سر او ارمان انسان همیشه ده غورشی که او سیو سڑه پا موٹر کنه سی او ارمان چی ما سر سیکل وی ده دماغ برابر ندی ها سیکل باندی ناسته او ارمان چی سوی گاڑه وی سید ده ارمان سڑه ده سکی ده خواه حالاتو کی کسوک داووی اسی درس منز کیوا مزاحی خبره کسوک داووی چی دا ودونه چی کلی دوی که بازوی چی ارمان و آدم نوی کلی نو دا ارمان غورت ده که نا غورت ده ها سنگه دا بازو دا پارا غوره دکه دیبو کی تفصیل کئی چه دا بازو دا پارا غوره کی دیش و عام خبره چی که رو دا دی ارمان کمزوری شی تا کئی دا غوره نرا کزی پا کار خدا را چی ارمان دیسی و کی چی یو خزمی دا دومی وی دو دی دری وی دری دی سلور وی او یا نشتی بلکل چی واده می وی او جراوی واده یه وی چی نوی او کمزور شیخ واری لگه سنگ چی بنی اسرائیلو من نو سلوه پر خود او بادرنگ او دالی خوخ وی زمان بادرنگ پکر دی او دال او پیازم پکر دی دستی او فایده می زکر کن نو رسول صلی اللہ ارمان دا کم حجو کو تمتو او ارمان انسان همیشه دا غورشی کئی نو زکر اکثر علماء داوی چی حج تمتو دا غور حج دے والعلم عند اللہ بلا وجه دا دا چی بدی که اعمال دیر دی اعمال بکی سی دی دیر دی تب عمر جدا که او بیا با ویختوالا که او بیا با دا احرام نوزی او بیا با پاتم او رز بیا احرام اچه او غسل بکه او بیا با تلبیه او بیا با اجیانو سرزی نو عمالی دیدی نور نسی دی دیر دی او دا فرق دا تا بینوم انشاءاللہ چی
واجب او لازم واجب او رکن کی فرق او سو ارکان دی سو واجبات دی دا باتم انشاءاللہ پا دی درس کی بیانو پا دی متمتع باندی دری توافا دی او دو پیری صفا مروا اولنی تواف اگر دا عمری دی اولنی صفا مروا سعی درسی چی دا دا عمری دا او دا دوان رکن دی دوان رکن دی دا عمری رکن دی او دویم تواف زیارت تواف افاظہ دا دا حج رکن دے او دا پٹولو باندی لازم دے او درم تواف رخصتی تواف او دا واجب دے نو پتا باندی سو تواف شو دری تواف خواہ دا تواف زیارت سر بے صفا مروان دا دا حج اگا اولانی صفا مروان شماری دکی چاہ دا سوا اگا دا عمری و نو دو پیری صفا مروان دری پیری تواف او متمتع او قارن مفرد او قارن چی دے پا دبان دے لازم رکن آغا دا حج تواف تو صفا مروات او بے پی واجب تواف کم یو دے رخصتی تواف نو دو توافا او یو سائی او خد تفصیل با انشاءاللہ مخ کی بیانو کل چرا حج طریقہ بیانو منز کی بیان تفصیل کو بی اذن اللہ خواہ دا غینا با چکل احرام وان چو نبیہ با تلویہ شروع کی او معروف تلویہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت تے پس صحیحینو کی صحیح بخاری صحیح مسلم کی آغا غدا کم چی مشور دا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک تا معروف ہے پا دیوانی مسلمانانو اجماع رہا او دا رسول صلی اللہ ثابت ہے بعض روایتوں کی زیادت پر گراغلے لکا عمر بن خطاب او دا غزوے عبداللہ بن عمر چی اگوی بو سرداموی لبیک و سعدیک والخیر بیدیک لبیک والرغباء الیک والعمل بعض علموی دا مکروح صحیح خبر دا دا چی غور تلبی آغا دا کما چی رچان ثابت دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم او اتفاقی مسئلہ او زیادت پر کی جائز دے سلو جسنگ جائز دی نور کلو کچھ دمگا اسکارو کی زیادتے ہو کتا سلو بری خطی بدایت و مک و دیز جسنگ زیادتے جائز دی باقی بہن دلیل لے او دلیل پیدا دی چی پس صحیح مسلم کی جابر رضی اللہ عنہ اوکد حدیث تی در رسول سم در حج طریقہ بیانی نو باقی کیا غوائی چی رسول سم تلبیوی پا دی طریقہ اکم چی معروف تا وَأَهَلَّ النَّاسُ بِهَذَا الَّذِي يُهِلُّونَ بِهِ او خلقو آغا تلبیووی داغا تلبیووی ویدا کما چی وی لکا زیادتے پاکی ووکو دا خلقی چی کئی وی لکا خلقو پاکی زیادتے کوو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتا سوا نوی دا غیوو ریدو چی دا خلق پاکی تلبیو کی باز الفاظ زیادتے خو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتا سو نوی دینا سا ثابت چھو چھ مکرو مکرو مطلب ہے سو چھو یعنی نکولی غور دی او کولی سی دی جائز دی خب بلا مسئلہ دلتا دا ہے چھ تلبیہ چیوینو دا زرن بے صرف جبی نیمو ہے سا مطلب دی لبیک اللہم لبیک اللہ زحازیر مستاہر حکم تصرف بخلنا زرن لبیک اللہم لبیک چگی بوئی او دا قرآن و تکولاوکا و حدیث روالا مسئلہ و تبہر کبی او الہ زمانگا غجودہ دی استاذ و غجودہ دی او تالک سات مخیوی چی لبیک اللہم لبیک اللہ زا حزیر مستحر حکم لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک یا اللہ استاذ و شریک نیشتی او عقیده دا باباگانو درگاونو تاویزونو او دا دی قیسو دانو دا تلبیه خود سر پا خلوی دا زلنه نوی نکل چی دا تلبیه وای نو دا زلنه وای دا زلنه چی دق خبر ستا پا زلکی می چی یا اللہ ستا سوک شریک نیشتی دا عباد حق دار یوازی تی سنت طریقه دارا چی دا تلبیه با دیر زیاده وی او نن سبا دا افسوس خبره دا چی دا تلبیه ویل دیسی ارکشی ہونتا کی دی ارکشی وی سنت
چته کې سوي کوي وي او پیر دوی وي خبره ختم شي نو سنت طریقه دا به ډیر وي به سنت طریقه درې چې سړی به په زور وي او خزی په आवाज چې تولای شي چې کله هغه ته پته چې سړی نه وري خو چې کله خوا کې سړی نو بیا به زور نه وي. بل مسله اجتماعي تلبیه د بدعت ته او دا عام نن سبا دغه طریقه ده لکه یو سړی لګیي لبیک اللهم لبیک اشهد ان لبیک اللهم لبیک دا بدعت دا طریقه در رسول سم نو ځکه چې حدیثونو نه ثابت دي چې هر سړی به خپله تلبیه وي. حدیث یو شي چې هر سړی خپله وي خو برابر شي ټول یو ځای نو بیا دا صحیح ده بدعت ده ځکه چې دوی اراده نه چې یو ځای شي خدا وازونه سي شي ټول یو ځای شي. بله مسله د کم وخت پورې به تلبیه وي نو یا خو عمره کوي او یا به څه کوي حج کوي او دواړو لپاره مسله جدا جدا ده. کم سړی چې حج لزی او تلبیه شروع کړه نو دې به د هغه وخت پورې تلبیه وي چې سو پورې غټ شیطان جمرۃ العقبه هغې نه ویشتي او د شیطان ورته زه په دې ځکه چې د عوامو اصطلاح ده نو په دې پیژني که زه جمره ویم جمرۃ العقبه کېدی شي ویلې پیژني دې څه وایي غټ شیطان ورته وایي. اختر ورځ دا اولنۍ او ته لاړې کاڼې دې راواغستو او کاڼې دې وویشتو دا کاڼې ته وویشتو دې نه تلبیه څه شوه ختمه شو. نو مطلب دا شو چې عرفات کې دا تلبیه شتي بل کوم ځای کې ده مزدلفه کې شتي بل کوم ځای کې ده مینا کې اولنۍ ورځ شتي بله کومه ورځ ده که دا اولنۍ طواف او صفا مروه ورسره کې قارینه و مفرد هغه ټیم کې مشتي او په دې باندې الحمدلله دلیل دی په صحیحینو کې دا حدیث دی عبد الله بن عباس رضی الله عنهما ان اسامه رضی الله عنه اسامه رضی الله عنه كان ردف النبي صلى الله عليه وسلم من عرفه الى المزدلف د عرفات نه مزدلفي پوری اسامه رضی الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم سره په سورلي باندې شاته لاسو ثم أردف الفضل من المزدلفة إلى منى بيا الفضل بن عباس رضي الله عنهما أغيب يزان سر صورك بصور لي باني ده كم جرى كم زبوري مزدلفين ده منى بوري. قال فكلاهما قال دوانو ده خبره كره ده دوانو سوك دي أسامة أو الفضل أغيب دوانو ده خبره كره ده لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم يلبي حتى رمى جمرة العقبة رسول صلى الله عليه وسلم رمي بوري خا عمركي چه عمركي نزد تلبية بختميجي بالتواف شروع كولو سرا لقو تلالي عمريلا عمريلا جي تلالي تلبية دي شروع كرد ميقاتنا خدا بويدا كم زي بوري ها التواف دي شروع كول بوري التواف دي شروع كو تلبية سشوا ختمة شو ودي ورسي دي كنا زي حتى الوسع كوشيش كومة چي دا مسالي تا استخوا زيهاك بس كي افراد كي دو توافونه يو پر صفا مروه او دا شوق الحمد لله زما دا وړوکوالي نه و ځکه دې ځکه یو واقع رایاده شو په هغه وخت کې زما عمر به شپاړس اوولس کاله و او دا حج موسم راغی نو زما دا شوق و چې دا حج دا طریقه بیانه کړم نو به بعضو ملګرو پسې لاړم چې هغه علما و دعات و په هغه ټیم کې او بعض امامانو پسې لاړم د جومات هغو ته مه وایم زلته درس کول غواړم هر یو راته وایي چې درس خو داسې څوک نه کوي دا خو وزارت د طرف نه اجازه دي د هغې ته راغلی چې درسونه کوي د هغې څه خفه کړم چې دا خو دا به څه کوي
نبیا ما سے کسانو سرا رابطو گر عام کسانو ما نبی جندو دوا سلام و سرکو مستا سوری دیرے کی بدی جمعی بورز منگ دی سے دا حج طریقہ بیان کو استاو سخیل و دو خ خبر ناول پیر دا حج طریقہ چی ما بیان اولا ندرن نسوار لسی پیزل اسکال مخ کی ما بیان کرے ہو او الحمدللہ زکا پاکی مسئلو کی دا مسئلی ما تا دیری خیئی جی دی آغا وقت زمان شوق چی دا مسلمانان دا پختانا پوشی دا اللہ سبحانه وتعالی پا دین بانتی او چی دوی دا حج و عمرکی و پا دیسی طریقه او کی چی اللہ تی قبول کی نکو مسلمانی کتا سو پوها نشی نداغی تا پوس بیا کولش خواه تا دین بعد وصل ازو دی مسئلی لی احرام تا احرام ولی وی حلال کارون و شیزون پی حرام شی نو دچی دی میقات که احرام واجه خصو پی حرام شو که نو آغی تاوی محظورات الاحرام محظورات بضاب اندی او محظور حضر دا پا عربی کی منع تاوی یعنی آغا کارون چی پا حاجی باندی او پا عمر کون کی باندی منع دی آغا کارون دی نیشی کولا چی سو پوری دی پا احرام کی نو پا احرام کی کم کارون حرام شی حلال کارون نو جی سڑے پا احرام کی لگے او حرام کارون کئی چی آغا پا عام و اوقاتو کم حرامی یا درسی شئی حرام بیا چھوڑے اولنے کار خباز محضورات دی سی دی چی دا پا خز و سڑی دوانو باندی منع دی باز صرف پا سڑو او باز صرف پا خز و باندی اول آغا ذکر کو چی با دوانو باندی دی اولنے محضور آغا وی اختلری کول دا سر کاغا دے وانکی او کاغا دے وباسی او کهر سو سرکی او پا دی بانی دلیل پا قرآن کی دے وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ ساروی چی خبر جیتا نی رسی دلی قربانی دا وقت پر تسو اختون سنی شیخ استی اللہ وجہ سدا سا حکمت چلی دیکھ میں سوچ کرے کہ بدا سیزی عمری کوئی حجو نہ کوئی ولی اللہ ہوئی چیو اختمال ریکو دیکھ سو جا دام حلال لبنید کی دیش خدا حکمت خوب دیرو عبادتو کی رازی چی منت تابیداری خوئی کی دین واضحا دیکھ سو شک نیشی تعظیم پکیشتی خود دین واضحا بگس پاکی بکی جاتی رو سائے واسی اللہ ممتازی نقصانو ہے اندر آسی اور چا بسر کی دار چا بسر کی سپاکی داو جدی سی یونی مدی سی بکی پیدا شی چا اگر دا سپاکو دا منگونو کوری اگر یونی می آجازی سڑی گی پیدا کی تی جواب کی دی شی خوک تعبیری دی سی وکو چی حجی او مرک کون که چی ویختو لیلس نیشی وارده ویختو نیشی وارده کوله نوکون نیشی وارده کوله در روانه در مسئله خوشبو نیشی استیماله وله نو دی که واجزی ده نپرته ده چی ده ویختو وارده که یا نوکون وارده که یا خوشبو استیمال که سیش عبادت ده واجزی با که بیده نیشتی کن نو چی ده حجی او ده مرک کون که سر خل پڑی ده دی ده پاره دول بگی نہیں چیل دا خالیس توجو چاہتی اگر اللہ سبحانہ وتعالی تھی خانو بیا علماء کرامو پا دی باندی بیا دا نور بدن دا ویختم قیاس کری پا دی باند اہل علم و اتفاق تی وجہ دا دا چیل سر دا ویختون تا منشوی نو دا بدن دا نور ویختون خون منکی دا
من باب اولادي ولا زي جاي تغرس زورت نرازي خا دشن علماء دلتا ددي ويختو سر نكون مذكر كي وبدي ما ديم اتفاق ده او بعض علماء بدي ما اجماع بياني نكون منيشي لري كوله وكثرت نوك مات شو او دته نقصان رسين دغه نوك لري کولش ایو سره دی ویخته سری ګرو ویخته تی ولیدو یا لامبل ویخته تی ولیدو نو دې سره په باندې سنشتي دغه قصد نه دی دوی محظور خکار دوچی او د زنګلی ساروی دا من دې بچا باندې احرام ولا باندې يا ايها الذين امنوا لا تقتلوا الصيد وانتم حرم كتاب الاحرام په حالات کې نو عمر كون کې او حاجی دوی با اخكار نه کوي د دې سي ساروي چې هغه زنګلي او نبا باغی کې رچا سره مرسته کوي او نبا چاته خي چې دغه مال اخکار که هوسته احرام دی چولې او تا خپل مرګری ته وي چې دغه پلانې ساروي د دغه کار مالو کړو چې وي خرم او رولو ته اله ها خولې شي نشي خولې ها یو مرګری د اخکار یو کو چې هغه د احرام په حالت کې نه وو رولو ته اله وي د وخره خولې شي ولی خوړې شي ځکه چې ستا په ګیلاس نشته او نه ستا لپاره ستا په وینا کړو ها که تاو ته اشاره کړو تاو ته ویلو چې ویکه نه به نشي خوړې دې سزا شو خدای به کیسه د ان شاء الله په دې درس کې کا ټیم ملو شنو بیان به کو به ان الله دلته مسله یو ښکار حرام دی په دې احرام ولا باندې او یو ښکار حرام دی په حرم کې دنه نو حرم کې دنه کې حرام والے دی او که غیر حرام والے په دوه حرام دی او د حرم نه بهر بچا حرام دی احرام والے اوس احرام والے دی مدینه په میقات کې احرام چولې ال تخکر کولیش نشي کولی اگر کده د حرم د حدود نه سره بهر دی ځکه دې ځکه دا ښکار چې بده حرام شوی دی دا حرم د حدود لاس نه رسید لاس دا حرام د لاس په باندې منل شي ول په کپړه کې په بدن کې دینه من راغلي خلک سات مخ کې مونږ وای چې ګورې حرام نه مخ کې استعمالول شي د طریقې د رسول سلام کده خوشبو پاتې شي په بدن باندې د نقصان نه ورکي خای کی بم کوشش کی چې په حرام ونه لګي په بدن خدا نقصانی ده چې د احرام نه بعد ته په عبادت کې ورننه وتی تلبیه دی او بیا خوشبو استعمالې نو ده منه دی نو احتیاط پدې کې پکاري دیسی شیمپوان دیسی صابونونه می استعمالول نه پکار چې بای کی صحیح پای کی خوشبو او دلیل پدې باندې ده ده په صحیح بخاری کې د حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم وی او محرم انسان با دیسی کپڑا نه استعمالی چې مسه ورس ولا زعفران چې بای باندې دا قسم خوشبو لګی دی او هغه سړی چې د عرفات په ورځ هغه صحابي وفات شو د اوخره ولېګو او بیا مړ شو هغه نو رسول صلی الله علیه وسلم ولا تحنطو دې چې کله خخوي غسل ورکوي نو په دې باندې به خوشبو نه لګوي ځکه دې به حرام کړي سلورم محظور او د ټول لغټ هغه کورواله کول د خزي سره او ټول لغټ سزا ده دی دا سزا غټه بدی دی چې ګوره د تحلل اول نه مخکي تحلل ګوره دودي یو تحلل اول یو دیم بل تحلل ثانی دی تحلل اول دی ته وي یو سړی دی شیطانانی وښتو او ویخته واړه کړو او احرام کولاو کو نو تحلل اول اوشو دویم تحلل پاته دویم تحلل بکله کی ها چې کله وسر طواف ای فازو کی
به دې پوره حلال شو. یو سړی دی د دې تحلل اول نه مخکې د ښځې سره کوروالی وکړو، کور دې سزا ته د حج فاسد شو. حج څه شو؟ فاسد شو. زه بس واپس به راځي نه؟ نه، واپس راتله به کېنه چې دا حج به پوره کوي. فاسد دی نه قبلی خو لازم به پوره کوي. دوه دریمه اوخ بالالی اولته به تقسیموي. څلورمه را روان کال به لازم بیا کوي. ولې دره سزا دومره غټه ده چې دې په داسې عبادت کې چې انسان هر څه پرې ښودي شاته د بیا ښځې سره کوروالي ته زړه کېږي او دغه سوچونه کې پروت دی. د څو محظورات شو؟ څلور. پنځم محظور نکاح کول. او په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د عثمان بن عفان رضی الله عنه، رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې محرم به نه نکاح چاله تړي نه به ځان له کوي او نه به جنۍ غواړي، دا خبرې به هلته نه کوي. دا دې ځای دا ځای د دې خبرو نه دی، خو صرف دې کې دومره ده که چا وکړو نو سزا یې دا ده چې دغه نکاح نه کېږي. لکه یو سړی د احرام په حالات کې د جنۍ سره نکاح وتړله، فدیه په کې بله نشتې، خو څه ده؟ دا نکاح ونه شو، دا نکاح ونه شوه. شپږم محظور هغه ښځې ته کته په شهوت سره او د کوروالي نه علاوه چې صحیح هغه وکړي د ښځې سره ښکلول لوبې هر شی چې د دې نه منه راغلی. ځکه چې الله په قرآن کې والحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث. په حج کې به د رفث کار نه کوي. او رفث علماوي کلمه جامعه لكل ما يريده الرجل من المرأة. هر هغه کار چې سړی د ښځې نه غواړي دې ته څه وایي؟ رفث. او په دې باندې اجماع ده. اووم محظور او دا د سړي دپاره خاص دی، ګنډلې شوي جامې اغوستل. خو دې کو سره یوه خبره ولګوئ او دا اهمه خبره چې د ډېرو لږو علماو نه به تاسو واورئ. ګنډلې شوي جامې چې د یو اندام دپاره خاص جوړې شوي، یو اندام دپاره خاص جوړې شوي، بس په دې کې خطا کېږي. و یا هغه شی به نه استعمالوي چې په هغې کې بخیي. عوام دا وایي نو بیا که د پیزار په خپو کړي او په هغې کې بخیي بیا دا هم منه. ګړۍ په پټه کې بخیي بیا دا هم منه. بټوه پرسې راغستې به کې پیسې موبایل پروت دی بایي کې بخۍ ده بیا دا هم منه. نو ځکه دا تعبیر غلط دی چې هغه شی منه دی چې بایي کې بخۍ. نه نه، وایي هغه شی منه دی هغه کپړه چې هغه د یو اندام دپاره ګنډلې شوي. لکه څه شی؟ کمیس، پرتوګ. د دې نه منه راغلی ولې؟ ځکه چې دا د اندام دپاره خاص جوړ شوی دی، دا به نه استعمالوي. او حدیث کې دا راځي، متفق علیه حدیث دی چې رسول صلی الله علیه وسلم دا ویلي دي چې کمیسونه به نه اغوندئ ول العمائم او نه به پټکي استعمالوئ ول السراویلات او نه پرتوګونه او نه ټوپۍ او نه موزې. ادې نه منع کړی. ها، موزې یو کس استعمالولی شي، کم کس چې پیزار یې نه وي. پیزار ورسره نشته نو څه استعمالولی شي؟ موزې. دغه شان پرتوګ هغه سړی استعمالولی شي چې څه ورسره نه وي، لنګ میلاو نه شي. دوی ته رسول زم اجازت ورکړی. اتم محظور او دام د سړي لپاره خاص دی، سر پټول په یو داسې شي باندې چې هغه سر سره جوخ لګي. دا ټکی به وسله لازم و جوخ لګي. اوس مونږ د احرام په حالات کې په جومات کې ناست یو، نو د جومات ته چت لاندې زموږ سر پټ شو که پټ نه شو؟ پټ شو. خدا منه نه ده. اگر که د بعضو خلکو دا مذهب دی او د شیعهګانو دا مذهب دی، او ځکه تاسو به لیدلي په حج کې شیعهګان چې به کوم بسونو کې ګرځي په هغې چتونه نه وي. لیدلي هم دي که نه لیدلي؟ هغې چت نه وي. ولې؟ ځکه چې وایي دا زموږ سرونه پکې پټي. موږ وایي چې جوخې لکه ټوپۍ
پټکي د دین من راغلي رسول الله صلی الله علیه وسلم انه حدیث کړي انه نهى عن لبس العمائم والبرانس ټوپي پټکي د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کړي بازوانان ابروز مې یو کس تصویران کتو او نو سبا خو فیسبوک کې تصویران دي ټول لري عمرو دغه ناغاز مری بکی ٹوپی ام پسر کردی داو تصویر او باسی او دین خبر نیه چی دای ناروا گور ناروا یو خود تصویر دا ناروا او کردی زی خودی بری ناروا تای او گور چی دای حرام سر سا چوله ٹوپی چوله او پا تواف کی لائی ویڈیو موبایل ایسی نیوله دیده تیم که اللہ تا بده ست توجوی باز ځان داسې ننګاره کې دیسې نیولی شي د ګوري چې لکه ماته پته نه شي نو پیریانو ته نه موبایل نیولی خو تا نیولی دی که نه بل کوم ځای نه ته دومره غټ وزیرالی چې په کیمرو کې ته راغلی او دې مسلې له انشاءالله دا به زه تفصیلا د دې مسلې به سبا ښه پوره اپریشن کوم په حج عمره کې د تصویران ویسته د دې څه حکم دی دا به انشاءالله سبا بیانوي تفصیلا خا نهم محظور در خزی در پار خواسته او اغا چه خز با دستانی او نقاب نه استعمالی دستانی دلاسته چه چه او نقاب آغی تاوی چه سترگی بکی خکار یا سترگو بکی زی خاص باز خلق پا دی ندی پوشی نداغوی دا مطلب ده چه خز با مخ نپتی خزبه مخ نه پټي او دا خصوصا نه دی چې مخ نه پټي مخ به پټي خو بس به نه پټي په نقاب به نه پټي او نقاب څه ته د سترګو د عزیز بږي جوړ نو چې نقاب دی لري کور په سبا پټي په صدر په لو پټا په دې پټي او حدیث کې درځي عائشه رضی الله عنها حدیث ته امام ابو داود او نور امامان عمره وړي چی کان الرکبان یمرون بنا و نحن مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم من در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حج کے او دا خلق با زمان پا خواہ باندی تیری دو فا اذا حاذو نکل چی بزمان پا خواہ رالو صدرت احدانا جلبابها من رأسیها علی وجہها نو صادر بید سر نبا مخروا چا تک جی مخ کو سلو نہیں کہ سلی دی نہیں با خویس خواہ مخ کولاوک خو چی سلی رائشی خواہ تا نبیا با مخ پٹ کی خو بس سبے پٹھائی بس آدھر پلو پٹھا خو نقاب بنے استعمالی نو دا مسئلہ واضح ہے کئی ملگرو تم چی پدی بانی دا دیر خلق نہیں پوشی مطلع جی ویلی حرام پانت کے با نقاب نہیں استعمالی مخ بنے پٹھائی نا مخ با پٹھائی خو کدی سی زیو تا ملاو شو چی آل تا سڑی نہیں نو مخ تک کارک خو چی سڑی نہیں جی و مخ پٹھائی خو نن سبا دا پا آغا وقت کی کیدا لیکن رسول سم دور کو نیجدی آگا تا کم وقتنو گرہ دیر نوا خزی بزان لروانی سڑی مخیل نورد خونن سوا گرہ نا دی زیو کم زی گوری چی آلتا سڑی نی حج و عمرک نو خزم مخ پت ساتی خو پسکی پس آدر لو پتا جس شیرہ چی پڑونے خدا نقاب بنے استعمالی او دخشان دستانی بنے استعمالی دا مسئلہ خاص تلچا دا پارا دا زنانو دا پارا خواست اون سرازو دی مسئلی الہا کچا دا کارو کو نو دا دست سزا دا دا خبر ساتی چی کم کس چی پہ حرام کی من کارونو کی او کار کئی نو دا پدری قسم دے اولنے قسم آگ دے جاہل او یا تی ییری او یا بی زور زبردستی وشی نو پدبندی ہی سوم نشتی وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به فخطاء لا مغنر نسي ولكن ما تعمدت قلوبكم قصدنا عمدني كوي بغيد الله رانيسي ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا لك يوصلي لي توبي بسر كنيدا تاو تاوازو كنيدا كنيدا حرام بالاك سوك توبي ألوي زمان يرو سبيشتي اسمي منشتي يوصلي ودشو کمبلی پا زن را چولے ہو خوب دی خوب کی بیائی پا سروم را چولے ہو سار لے چرپا سوکی دو ما سروم پٹ کرو سب اشتی نیشتی
یو سړی دې پته ورته نه وا او د ویختو د خریلو نه مخکې کمیس پرتګ واغوستو ها هیڅ پینشتي پته ورته نه وا یو سړی دې بل بل پاسه ټوپک یو ته په سر کې خو چې زر کوا د جامې واغونده یا سر پټکا په دې سشتي وري زور به شي دویم قسم هغه دی چې هغه ته په دې محظوراتو کې ضرورت راشي لازم به یو محظور کوي ضرورت راغی لکه یو سړی دی په جمی کې حج لته دی جمع دی او حج دی او سم جمع دی او ډاکټرانو ته وایي که ستاسو بدن دې سي ښکاری نو ته به بیمار شي نقصان به تر شي قصه وکم بدن پټک لازم به کمیس استعمال لازم به جرسی استعمال کوټ به استعمال دی کی خو فدیه به ورکي فدیة الاذى او فدیة الاذى درې ورځې روجې یا شپږو مسکینانو ته خوراک نیم ساعت تقریبا سره پاسه کیلو جوړی او یا که پوخ کیسه شی ورکی دغه سید او یا ساروی علی الاول د مکی په غریبانو تقسیمول په دریو کې دته اختیار دی چې کومه کوي مې وسړی به اوس ما ته دا وایي چې دې څه فایده شو چې دا ته دویم قسم ذکر کړي خو دا دویم او دریم یو که کنه چې بغیر ضرورت کې په هغه باندې فدیه ده دل ضرورت سره وکړو په دم فدیه ده نو دا یو قسم ولې جدا ذکر کړي ها کدی جواب مال چاره کونو هدیه ولا بدی ذکر ورکو اولنی قسم هغه دی چې جاهل یا ییرو یا زبردستی بوشو دویم قسم هغه دی چې ضرورت راغی دی کار ته و یې کو فدیه دی ورکی دریم قسم هغه دی چې ضرورت وته نشتی او دغه ناروا کاری وکړو په ده باندې فدیه ده نو په دې دویم قسم کې او په دریم کې څه فرق دی او دا اولنی څه ده فدیه او جرمانه کې څه فرق دی اخو منګه وو یا زه وایم چې دویم قسم هغه دی چې د دا کار قصدن خودوانو کړی دی قصدن خودوانو کړی خو د دویم ورته ضرورت دی د دریم ورته ضرورت نشتی لکه یو سړی دی قصدن عمدنی ماشین راواغستو د احرام په حالت کې ویښته واړه کړو او دا دویم قسم چې دی په سر کې شپږې ډېرې شوې وي لکه کعب بن عجر رضی الله عنه هغه وایي زه په رسول په سر عالم او دا شپږې زما په دې مخ را روانې وي وي رسول ما ته وایي چې کعب را د ښکاري چې ته یې تنګ کړی وي او یا رسول الله رسول ته له ویښته لرې کړه او فدیه ورکړه کی دی شي خو دې ډول کې واجب او سید چې د ضرورت او د قبل ضرورت دا فرق ما بیان کو نو بیا د ډول قسمونه ولې جدا کوما خو یو دی ذکر کم کنه واجب نه دي څه شي دا کارونه خا دریم قسم هغه دی چې دا محظور وکړو وزر نه و حاجت نه و او یې کو په دې باندې فدیه ده او په دې دوی باندې فدیه ده نو ما ته صدق وی چې سره را پاسې ما ته وی چې به دوه سره جدا جدا ذکر کې خودي سی وای چې اولنې قسم هغه دی چې په هېره یو کې یا په جهل سره یو کې یا زور زبردستی دویم قسم هغه دی چې قصدنی یو کې په د فدیه ده دا به کیسه ذکر کې چې ضرورت یو تشتی او ضرورت یو تنشتی نه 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 په دې کې لازم نه دی په دې کې اختیار شته
تپوس کې دی چې دا درین چې پکې دی چې وشي داسې په طریقې د دې لپاره وزیر شي دوه طریقې او دا ها دی چې لکه د وضاحت لپاره درې قسمه شوي دي کیدی شي وزید له جواب در کومه اوس بری و ما وی خو بس دقل په اجابه فرق داري چې دا دویم محظوري کړی دی جرمانه په ولګي ده خو ګناګار نه دی خو څه نه دی دا دریم جرمانه په ولګي ده او ګناګار هم دی دا فرق شو کنه اوس ورسې دي کنه چې په ځل کې دا و ها و اوس په ځلونو باندې الله علم دی لږ نو دریم قسم دا دی چې د محظور وکړو ضرورت ورته نشتی جرمانه خو پشتی خو د جرمانی سره سره څه دی ګناګار دی او دا دویم چې دی ګناګار نه دی ښه دا کوم محظورات چې ذکر شو په دې کې بعض هغه دي چې دغې فدیه نشتی لکه ما ذکر کو کنه څه جرمانه بي نشتی نکاح محظوراتو کې محظور څه دی نکاح کول نکاح باندې څه جرمانه نشتی نشتی خو صرف دغه دی چې دا نکاح نه کی خو دویم قسم هغه دی چې باغی کې فدیه داره چې اوخ بالاله کورواله کول د تحلل اول نه مخکي دریم قسم هغه دي چې هغه کې فدیه الازاده فدیه الازاده درې ورځې روجي یا شپږو مشکل نه خوراک او یا سروي له ورځې مکه په غریبانو تقسیمول په خپل وتی نه خوري او دا به کم کم کې دی یادې ساتي ویختل لري کول د بدن د هرې سینه نو کونه واړه کول خوشبو استعمالول خزی ته نږدې کېده په شهوت سره د خزی د پاره دستاني استعمالول نقاب استعمالول او سړی چې ګنډلې شوی جامې دی وندام د پاره وغه واغوندي او د شه سر پټول ورسې دی بده کې په دې ټولو کې دا جرمانه ده سلورم قسم کم پاتې شو نه یو به کې پاتې شو محظور خکار کول د خکار به سب سزای او سد هغه جرمانه ده نو هغه جرمانه هغه داده چې د د پشان د کم سروي ته خکار کړي د د پشان سروي براوړي چې مثلی او دا الله په قران کې ذکر کړي دا خبر ومن قتل منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم مثل هغه به مثل براوړي يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صيام ساروه دي خكار كده أو كم ساروه دي راولة دي بشنبل اوگر زيدو بازار كي ملاو شو خبر سيدا كي ملاو نشو نورا شو دوه مدرجة دوه مدرجة دا دا چي ده ريت ولا گوا تقريبا ده ريت با دوم رئي پا دي باندي سمره خوراک غسته کی په دې باندې دومره خوراک غسته کی ودا خوراک د غریبانو باندې تقسیم کا چې هر غریب د پاره تقریبا سره پاسه یو کیلو د پاره غریبانو تقسیم کا وې ما سره پیسې نشتی درې مدرجه اوس سره روجي بنې شي څنګه روجي بنې شي یو مسكين په مقابله کې یو روجه لکه د چې د سمره پیسو سارويخ کار کړی دا غینه به موږ وایو چې مثال کې دغه باندې شلو مسکینانو ته خوراک ملاوي وي ما سره پیسې نشتی نو اوس به څه کوي شل روجي به نیسي دا جرمانی شوې د دې کارونو او در دې فدیه شوه او بعض مسلې دي چې هغه په احرام کې بس کارونه جایز دي عوام ته په دې نظر ګوري چې دا نه جایز دي هغه به ان شاء الله په سباني درس کې بیانو او ارکان او واجبات او به د عمرې طریقه دا به ان شاء الله سبا بیان کو الله سبحانه وتعالى موږ پوهږي په قران او حديث باندې او الله سبحانه وتعالى موږ له توفيق راګي قران او حديث باندې عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين چا سره ستاسو